محترم سلیکٹڈ وزیر اعظم صاحب، میں آج پشاور میں کھڑا ہو کر آپ سے چند سوالات کرنا چاہوں گا۔ پہلا سوال میرا یہ ہے محترم سلیکٹڈ وزیر اعظم صاحب کہ آپ جب وزیر اعظم نہیں بنے تھے تو آپ کہتے تھے کہ ہالینڈ کا وزیر اعظم سائیکل پہ دفتر جاتا ہے۔ آپ مجھے ہالینڈ کے وزیر اعظم کی مثال دیا کرتے تھے۔ ہمارا خیال تھا کہ شاید آپ بھی بنی گالا سے وزیر اعظم آفس سائیکل پر جائیں گے، لیکن وزیر اعظم صاحب آپ نے تو سب کو پیچھے چھوڑ دیا۔ سائیکل تو دور کی بات، آپ تو نئے پاکستان میں ہیلی کاپٹر کے ذریعے بنی گالا سے وزیر اعظم ہاؤس آتے جاتے ہیں۔ میرے محترم وزیر اعظم صاحب، آپ نے کہا تھا آئی ایم ایف کے پاس جانے سے بہتر ہے میں خودکشی کر لوں۔ محترم وزیر اعظم صاحب، آپ نے کہا تھا کہ حکمران باہر جا کر سعودی عرب اور باہر کے ملکوں سے بھیک مانگتے ہیں۔ نواز شریف باہر جائے اور قرضہ مانگے تو وہ قرضہ اور بھیک، اور آپ سعودی عرب سے واپس آئے تو وہ قرضہ نہیں، وہ بھیک نہیں، وہ پھر پیکج بن جاتا ہے، پیکج۔ پھر آپ قوم کو مبارکباد دیتے ہیں کہ مبارک ہو پاکستانیوں، سعودی عرب سے ہمیں بہت اچھا پیکج مل گیا ہے۔ میں نے نہیں کہا تھا وزیر اعظم صاحب، میں نے نہیں کہا تھا اور نہ میں کبھی یہ کہوں گا کسی کے بارے میں۔ آپ نے کہا تھا کہ شیخ رشید کو تو میں اپنا چپڑاسی بھی نہ رکھوں، وہ آج آپ کا وزیر ہے۔ آپ نے کہا تھا کہ پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو پرویز الہی، وہ آج پنجاب اسمبلی کا سپیکر ہے۔ اور آپ نے کہا تھا وزیر اعظم صاحب کہ ایم کیو ایم والے قاتل ہیں، بتہ خور ہیں، ان کے دو وزیر آج آپ کے کابینہ میں بیٹھے ہوئے ہیں، دو وزیر۔ آپ کہہ رہے ہیں لوگوں سے کہ گزارا کریں، ڈالر مہنگا ہوتا ہے، آپ لوگوں کو کہتے ہیں کہ گزارا کریں۔ ڈالر مہنگا ہوتا ہے، آپ کا گورنر اسٹیٹ بینک کہتا ہے آپ کو پتا تھا، آپ کہتے ہیں مجھے پتا نہیں تھا۔ آج لوگوں سے پوچھیں آپ کے آنے سے پہلے اور آپ کے آنے کے بعد مہنگائی کتنی بڑی ہے۔ لوگ روزگار مانگ رہے ہیں، لوگ 2 وقت کی روٹی کو ترس رہے ہیں، لوگ منتظر ہیں 1 کروڑ نوکریوں کے اور 50 لاکھ گھروں کے، اور جب آپ سے تقاضا لوگ کرتے ہیں نوکری کا اور گھر کا تو آپ کا جواب کیا ہوتا ہے؟ آپ کا جواب نہ گھر، نہ نوکری، نہ روزگار۔ آپ ملک کے وزیر اعظم، آپ کیا قوم کو کہتے ہیں؟ کٹا کٹی، مرغا مرغی، انڈا۔ ماں سر مرگرو دا وعدہ کڑیوا چہ حیدر خان منگ بدا ووٹ پزر یمان دا ہارون خان دا شہادت بدلالو، منگ بدا ووٹ پزر یمان اخپل تپوس کو دغا تپوس تاسو دا حجی سے پہ الیکشن کن کڑے ہو خواہے کہ تش پا بکسا کے ستاسو ووٹ نو پروت آغا بکسا کے دا انسانانو سر دا پیریانو ووٹم پروتو دا پیریانو او چکل دا پیریانو ووٹ بیانو نو پکما حلقہ مانے چھ دا قومی اسمبلی دا امیدوار پہ حیثیت حجی صاحب دیریس ذرا سلیریس ذرا ووٹ علی دا انسانانو دا پیریانو ووٹ چھ ملاو کے پاگا صوبائی حلقہ دا ہارون خان پا حلقہ دا پی ٹی آئی دا قومی اسمبلی ممبر سلویخ ذرا ووٹ علی اور دونی میں آشتے پس ضمنی الیکشن کی گی اور ان پا آگا حلقہ کے سلویخ ذرا ووٹ اولت ذرا ترازی اور دیریس ذرا ووٹ پخپل زیمانے پاتی کی گی او منگا گٹکو۔
زه دا نه وایم چې د پی ټي آی ووټ نشته، زه دا نه وایم چې د پی ټي آی کارکون نشته، ووټ هم شته، کارکون هم شته، خو خپل ووټ یې په دې حلقه کې دکه 17,000 نو، دا د پاسه په چې څومره و دا د پیریانو ووټو او دا 17,000 د دې خپل ووټو. نن موږ دلته د خپل شهیدانو ذکر کوو او ظاهره خبره دا ده چې په دې خاوره او په دې وطن څومره خلک بې ګناه وژلي شوي دي، هغه ټول زموږ شهیدان دي. د هغې ټولو درد زموږ درد دی، د هغې ټولو تکلیف زموږ تکلیف دی. نن زه د هغې ټولو شهیدانو او د هغې درد او د هغې تکلیف په بنیاد یو سوال کوم، دنیا نه او پاکستان نه، خپل ملک نه کوم سوال، د خپل ملک د حکمرانانو نه سوال کوم چې څه ګناه مې کړې ده. پښتون یم، ګناهګار شوم، ګناه مې دا ده چې پښتون پیدا یم، ګناه مې دا ده چې په پښتنې خاورې پیدا یم. پښتون خو تاسو مړم کو، پښتون تاسو پړم کو، د پښتون وینم تاسو توی کړه او پښتون هم دهشتګردم کو، د پښتون کورم تاسو تباه کو، پښتون تاسو انتها پسندم کو. مړم زه شوم او پړم زه شوم. نن د ملک سلیکټډ وزیر اعظم وایي چې موږ پردي جنگ ته کوشوي وو او بیا وایي چې د 9/11 نه پس موږ له غلطي نه وه پکار. سلیکټډ وزیر اعظم صاحب چې حساب کتاب کې نو د 9/11 نه به نه شروع کې، چې حساب کتاب کې زما د پښتنو زموږ مطالبه دا ده چې بیا به د هغه وخت نه شروع کې چې کله امریکې خپل ټوپک راوړه زما په اوږو باندې کېښود، په روس باندې ګزار کو او دا ټول مصیبت دا ناسور په موږ باندې په هغه وخت د هغه پالیسو د هغه فیصلو په نتیجه کې دا په موږ باندې لازم شوی دی. نو حساب کتاب به د هغه وخت نه کوو. او بیا نن هم دا تپوس کوم، قانون جوړ شو، آئینی ترمیم وشو، صوبه یوه شوه، خو په کاغذ کې صوبه په کاغذ کې یوه شوه، د باجوړ نه واله تر د وزیرستان پورې د کاغذ د حده پورې د اسمبلی د قانون سازۍ د حده پورې د پښتنو صوبه یوه شوه. خو زه نن تپوس کوم چې نن په هغه علاقو کې چې پخوا به ورته قبایلي علاقې وې، اوس خیبر پښتونخوا ده، هلته کې نن یو قانون نشته. زوړ قانون ختم، نوی نافذ کړی نه دی، زوړ نظام ختم، نوی نظام یې لا راوستی نه دی. هلته خلک په ډېر لوی پریشانۍ کې مبتلا دي. یو انتظامی بحران دی چې کوم قانوني اصلاحات منلي شوي وو، هغه قانوني اصلاحات تر دې ساعته پورې نافذ نه شو، هغه عدالتي نظام هلته کې نافذ نه شو. او چې کوم د قبایلي علاقې د ودانۍ او د ترقۍ دپاره یې پیسې منلې وې، 100 اربه روپۍ، 100 اربه روپۍ، په 100 اربه روپو کې دې وخت پورې هغه علاقو ته 1 روپۍ نه میلاو شوې، 1 روپۍ. لہذا نن د شهید بشیر بلور صاحب چې د دې وطن او د دې قام شهید دی، د MP شهید تش نه دی، د ټول پښتون قام شهید دی. نن د شهید بشیر بلور صاحب د کلیزې په موقع موږ دا مطالبه کوو او موږ دا تقاضا کوو چې فوري طور دی په هغه علاقو کې د پښتونخوا په هغه برخه کې قانوني اصلاحات، انتظامی اصلاحات په دې معنی د فوري طور عمل درآمد وشي او چې کومې پیسې د هغې دپاره منلي دي هغه پیسې دې ورکړی شي چې په هغه پیسو باندې د هغه علاقو کې د ترقۍ او د ودانۍ د سفر آغاز وشي که خیر انشاءالله که خیر.
زمونږ دا مطالبه ده او دا غوښتنه ده او بیا اوس مشکل څه دی اوس خو دلته هم د یو پارټۍ حکومت دی او په مرکز کې هم د هغه پارټۍ حکومت دی داسې ده او که نه ده اوس مشکل څه دی اوس خو موږ مطالبه کوو چې که د چا دا خیالي چې موږ به د دې میدان نه بار کړي که د چا دا خیالي چې موږ به میدان پرېږدو نو پیریان دې هم واوري او هغه انسانان دې هم واوري اومي انسان ته ویم او اومي هغه پیري ته ویم چې نه میدان پرېږدو نه هم چېرې میدان پرېښی دی په دې میدان کې به ولاړ موږ د خپل حق او د خپلو پوښتنو لپاره اواز پورته کوو او تاسو مهرباني ده سره تا چونکې په انګریزۍ کې ماته ده ووې نو زه به جواب هم په انګریزۍ کې درکړم چې آی لو یو ټو بلکې زه به خپل انګریزي ټیک کړم زه به دا ووایم زه چې ستاسو د مینې او اخلاص او د پښتو د جذبې ته ګورم که نه نو د انګریزۍ دا ټکي به لږ خپل دې کې ترمیم وکړم آی لو یو آل ډېره مهرباني